إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون گرانو محترمو مسلمانانو ورونو خويندو کشرانو او مشرانو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. الحمدلله چې بیا هم د ایمانی مجالسو په خبرونه کې ستاسو په وړاندې واقعیم قرار لرم او په دغه ایمانی خبرونه کې په دغه ایمانی مجالسو کې الله سبحانه وتعالى نه دا دعا او استدعاء لرم چې زمنګ له خولې نه هغه الفاظ او هغه خبرې را وباسي چې په هغې کې زمنګ د دنیا او د آخرت او د اوریدونکو د دنیا او د آخرت ښېګړه او خوشحالي وي. گرانو دوستانو، علماء کرام سلف صالحین رضوان الله تعالی علیهم اجمعین فرمایي که یو سړی غواړي چې علی وجه الاجمال یعنی مجمل دا دین مکمل دین خلکو ته وړاندې کی او بیان کی، نو الله سبحانه وتعالى په دغه آیت کریمه کې تقریبا د دین اغلب او لباب راټول کړي. دا کوم چې ستاسو په وړاندې ما تلاوت کړ چې ان الله یأمر بالعدل، الله سبحانه وتعالى تاسو ته امر کوي چې عدل کوي. او بل یو حدیث دی چې بعض علما یو اخلي او بعض بل، خو چې مجموعه او د هغې لب او لباب راټول کې نو احادیث دی جوړیږي. نو که یو سړی غواړي چې په دین باندې پوه شي او د دین یوه خاکه او د دین یو اجمال د په دماغ کې پروت وي، نو هغه د په دغې آیت باندې ځان پوه کړي، د دې آیت کریمه په مفهوم باندې د ځان پوه کړي او همداراز دی سره سره دی هغه احادیث چې کوم کچیرته وختو نو هغه مې ستاسو په مخ کې بیان کړل، په هغو باندې د ځان عالم او عامل جوړ کړي. انشاءالله داسې مثال لري لکه ټول دین چې د ده په دماغو او د ده په ژوند کې راغلی دی. په دغې آیت کریمه کې چې ستاسو په وړاندې تلاوت شو، الله سبحانه وتعالى فرمایي چې ان الله یأمر بالعدل، الله سبحانه وتعالى تاسو ته امر کوي چې عدل کوي.
انصاف نه کار اخلي. یو دویمه خبره والاحسان، نیکی کوي. دریمه خبره و ایتاء ذی القربا، خپلو خپلوانو ته ورکړه کوي. په درې شیانو باندې الله سبحانه وتعالی په دې آیت کریمه کې امر کړی. ورپسې له درې شیانو نه منع کوي، وینها عن الفحشاء والمنکر والبغي. همداراز منع کوي تاسو الله سبحانه وتعالی د هر بې حیایي کار نه، هر هغه عمل نه چې شریعت هم هغې ته بد وي او انساني عقل او اخلاق هم بد ګڼي. او دریمه خبره، دریمه مسئله، منکرات، هر ناروا عمل، هر غلط عمل لدينا دي الله سبحانه وتعالى منع کوي. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. درېمه خبره چې منع کوي بغي، تکبر او په بل باندې تیری کول. لدينا دي الله سبحانه وتعالى منع کوي اي انسانه. لدي وجهنا سيدنا عمر بن عبد العزيز رحمة الله تعالى عليه دا هم خلق په خلفای راشدو کې حسابي. عمر ثاني دویم عمر، هغه ټولو عمراو خطباو ته خط لیکلی و چې په خطبه کې د جمعې په ورځ ټول دین نشي راټولېدلی، ټول دین نشي بیانېدلی. نو من وجه اجمال على سبيل الاجمال تاسو دغه آیت په هر خطبه کې لولئ چې ان الله يأمر بالعدل والاحسان دا بیانوي. نو راځم دې ته چې عدل څه ته وایي، عدل څه شی دی. په تېره خپرونه کې هم ما د خویندو د حقوقو په اړوند، د مسلمانو خویندو د حقوقو په اړوند یو څه ستاسو په وړاندې عرض کړل. داسې اجمالي به د نارینهو په باره کې هم یو څه نن بیان کړم چې د نارینهو هم یو څه حقوق شته، داسې نه چې حق نه لري. اگر چې غربي نړۍ او په غربي هیوادونو کې د نارینه حقوق نشته، نارینه حقوق نه لري، او دغه افراط او تفرید یو غټ تشنج او مشکل مسلمه امت ته را جوړ کړی. اول عدل څه دی؟ لومړی خبره توحید. کم سړی کې چې توحید نه وي، کم سړی کې چې د یو الله عبادت نه وي، دا سړی له عدل نه وتلی. ان الله یأمر بالعدل، الله تا ته عدل کوي، د عدل حکم کوي، د عدل وصیت در کوي، امر درته کوي چې په عدل باندې قائم اوسه. نو توحید او د دې خلاف شرک دی. ان الشرک لظلم عظیم. توحید دا عدل دی، نو د دې مقابل کې شرک دی. بس دا چې الله یو دی، د الله صفات به مخلوق ته نه ورکوي، او الله به الله ګڼي، مخلوق به مخلوق ګڼي. الله سبحانه وتعالی وایي چې زه چې یم قائما بالقسط، دا زما توحید، زما الوهیت او زما ربوبیت، دا زما شان دی، دا عدل دی، دا د بل چا حق نه دی چې ما اخیستی وي، بلکې دا خاص الخاص زما حق دی. دا ځمکې او آسمانونه دا په انصاف سره ولاړ دي، انصاف سره، په انصاف باندې دا ولاړ دي. الملک يبقى مع الكفر، کفر سره د ملک بقا شته، لیکن چې ظلم او په هغې ملک مکملا بې انصافي او بې عدلي وه، هغه ملک نه پاتې کېږي، هغه ملک الله ورانوي. سیدنا عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه یو ورځ یو یهودي ته وایي منګه ستا یهودیت له عدل نه نشي منع کولی، ستا یهودیت چې ته یهودي یې دا منګه له عدل او له انصاف نه نشي ودرولی، منع کولی.
ځکه که ته یهودي هم یې ستا په حق کې به هم موږ د انصاف او د عدل نه کار اخلو. نو هغه یهودي ورته وایي وبه قامت السماوات والارض، په دقې مسلې باندې اسمانونه او ځمکې ولاړې دي. دا موضوع ده چې دا ځمکه او آسمان په خپل ځای ده. وبه قامت السماوات والارض. لیکن نن په مسلمان کې عدل ورک شوی، الله پې باندې عذابونه راولي، غیر پې مسلط کړي دي. نن عدل نشته، عدالت نشته. صحابي راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي یا رسول الله ما یو غلام خپل زوی ته هبه کړی، بخشش کړی دی، دا غلام مې خپل زوی ته ورکه او ښځې مې راته وویلې چې ته به ورشې او رسول الله به په دې باندې ګواه او شاهد ونیسي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي آیا نور اولادونو ته دې هم غلام ورکړی دی؟ نور اولادونو ته دې هم داسې بخشش او اعطا کړي او که نه؟ هغه ورته وایي چې نه. نو دلته و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته یو درې خبرې کوي. اول اعدلوا بین اولادکم، اول اولاد ترمنځ عدل کوئ، اولاد ترمنځ عدالت کوئ. دویمه خبره اشهد علی هذا غیری، دینه سوا لاړ شئ او بل څوک شاهد ونیسه، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د ظلم په مسله کې شهادت نه کوو. اشهد علی هذا غیری، بل سړی په دې باندې شاهد ونیسه. او دریمه انا لا اشهد علی جور، زه په ظلم باندې شهادت نه ورکوم. د اسلام مقدس او ښایسته دین انسان عدل ته رابلي. په کور کې راغلی عدل وکه، افراط او تفریط مه کوه. اولاد ترمنځ عدل وکه، افراط او تفریط مه کوه. بدبختانه نن موږ په دې مشکلاتو کې اخته یو. یو ورځ یو صحابي په مجلس کې ناست دی او زوی راغی ښکلې که، په مخ باندې مچه ترې واخیسته، په غېږ کې کېناو. لورې راغله نو خواته یې کېنوله. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې هلا سویت بینهما، ولې د دې دواړو ترمنځه د عدل او د مساوات نه کار وانخیسته؟ ولې د دوی ته په یو سترګه ونه کتل؟ ولې د زوی ښکل که او لور دې ښکل نه کړه؟ ولې د زوی په غېږ کې کېناو او لور دې خواته کېنوله؟ دا زورونه وه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې صحابي ته کوي رضی الله تعالی عنه. په بل حدیث کې راځي چې د یو سړي به دوه ښځې وي، درې ښځې وي، څلور ښځې وي، خو د دوی ترمنځ به انصاف نه کار نه اخلي. انصاف به نه کوي، عدل به نه کوي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي جاء یوم القیامه، را بشي دا سړی د قیامت په ورځې وشقه ساقط، او دا یو ډډه به یې ګوزنډ والي، فلج به یي، کوږ به رواني. په بل روایت کې راځي چې خسا به یي، بوی به تیخیږي. ولې؟ په دنیا کې عدل نه دی کړی. سلف صالحینو به رضوان الله تعالی علیهم اجمعین هغې به ویلې چې په بچو کې عدل کوئ، په ښځو کې عدل کوئ، په جامعه کې عدل کوئ. چې مسئول د یوې ادارې شوې هلته به عدل نه کار اخلي. رئیس شوې، وزیر شوې، صدر اعظم شوې او رئیس جمهور شوې، عدل نه به کار اخلي. ته چې امام د یو مسجد نو له عدل نه به کار اخلي. ته به د مسلمان په درد، د ټولو مسلمانانو په درد باندې دردمن کېږي. چې شي دردمن په بېوزلانو مسلمان هغه دی چې په مسلمان باندې درد وویني، هغې ته موږ مسلمان وایو. چې په نوع انسانیت باندې چې بې ګناه مړ کېږي، په هغې باندې درد وویني. داسې نه
چې زما د کور او کلي سړی مړ شي نو غمرازي کوم، جنډې نیمه ځوړندي په ملک کې بیرغونه. یو نفر مجرم او کریمینل، جنایی مجرم، جانی مجرم، وطن فروش، ایمان فروش، سنگ فروش، دا چې مړ کیږي نو بیا په هر ځای کې آوازونه پورته کیږي. بېوزله، غریب او بیچاره ولس چې مړ کیږي هیڅوک آواز نه پورته کوي. خو چې دا بې ګناه مړ کیږي که نه نو الله سبحانه وتعالی هغه غصه په جوش راځي. لیکن رب دی، هغه ذات دی. یا الله ستا صبر او حوصلې ته جار شم، ستا له صبر او حوصلې نه چې ته څومره صبر لرې. ځکه خو الله فرمایي اذا قلتم فعدلوا، خبره کې په عدل سره خبره کوه، عدالت نه کار اخله، افراط او تفریط مه کوه، رښتیا وایه. مبتدعين هغه کسان چې د دین او د دین په اصولو باندې سم نه دي خبر، حدیث باندې نه پوهیږي، او که وایي نو ضعیف او بی بنیاد احادیث په وړاندې کوي، او په ضعیفو احادیثو باندې به صحیح احادیث رد کوي. ضعیف احادیث په وړاندې کوي. الله وایي چې عدل نه کار واخله. مبتدعینو دا خاصه ده چې هغوی به همیشه غلطې خبرې کوي، عدل خلاف به لګیا وي. مثال تاسو ته وایم، یو عالم یو شخص سره به قوي دلیل موجود وي، مثلا د صحیح بخاری او د صحیح مسلم متفق علیه حدیث به هم موجود وي، آرا د علماو به موجوده وي، لیکن په دغه حدیث کې به تعویلات کوي، په دې حدیث کې به د خپل امام، د خپل پیر، د خپل شیخ، د خپل مذهب رایه وړاندې ګڼي. ضعیف حدیث به د قوي حدیث په مقابل کې وړاندې کوي. او همداراز داسې تعویلات به کوي په حدیث کې چې حیران بشي. دا د تعلیم لپاره وه، دا یو ځلې شوې وه، دا بیا نوی شوې علی هذا القیام. دا د هغې خلکو عمل دی ورونو، دا د هغې افرادو عمل دی چې حدیث ذکر کوي بې سنده او خپل امام او پیر او شیخ او بزرگ ته په حدیث باندې ترجیح ورکوي. الله وی عدل نه کار واخله، صحیح خبره ومنه، صحیح خبره وکړه. دا د مبتدعینو خاصه ده. هغه چې وړاندې روان دي، مثلا په وړاندو باندې او په وړاندو سترګو باندې مخکې ځي، وایي الا بلا بگردن ملا، ملا وی ادیب ادی بگردن مقتدی. دین نه څه جوړ شو؟ هغه وی الا بلا بگردن ملا، هغه وی ادیب ادی بگردن مقتدی. داسې مسائل او داسې موضوعات په ذکر کوي. نو زما ګرانو دوستانو، خویندو او ورونو، مشرانو، عدل نه کار اخیستل په هره مسئله کې. صحیح حدیث راغی چې شپږ شلې کتابونو نه حدیث راشي، دا که مصنف عبدالرزاق وي، دا که مصنف ابن ابي شیبه وي، دا که نور وي، دا که هر څوک چې وي، خو چې کله غلط او یا ضعیف یا موضوعي روایت ذکر کیږي نو انصاف څه ته وایي؟ انصاف دې ته وایي چې سند د حدیث ذکر کا، علما د جرح و تعدیل خبره پکې بیان کا چې دې ځای کې د جرح او د تعدیل علماو دا خبره کړي او دا درسته نه ده، دا صحیح نه ده. په دې اساس باندې عدل نه کار اخیستل كونوا شهداء لله بالقسط ولو على أنفسكم.
ستا په ضد باندې هم چې خبره راځي خو په عدل به خبره کوي. ان الله یأمر بالعدل. دا اوله خبره. دې تفصیل ډیر زیات دی، زه نه غواړم چې ډیر اوږد په دې مسله کې او ډیر عمیق لاړ شم. دویمه خبره په دې آیت کې الله د احسان کړې ده. احسان والاحسان. احسان څه ته وایي؟ یو احسان مع المخلوق دی، له مخلوق سره احسان کول. مخلوق سره احسان څنګه کې؟ خرویا کومک ته ضرورت کی کومک وکي، زکات ورکي، خیرات ورکي، نور صدقات ورکي، مریض شي عیادت پختنه او عیادت وکي، پختنه وکي، په غم او په ښادۍ کې ورسره شریک شي. دا احسان مع المخلوق دی، له خلکو سره ښېګڼه کول او له خلکو سره ښه روابط ساتل، حسنه روابط، اخلاقی برخورد کول، په ورین تندي باندې، په خلاص تندي باندې او په ډیر ادب سره له خلکو سره مخامخ کېدل. دې ته وایي احسان مع المخلوق. او احسان مع الخالق څه دی؟ له خپل رب سره ته څنګه احسان او ښېګڼه کوې؟ نو د هغې ترتیب هم موږ او تاسو ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان کړی. ان تعبد الله کأنک تراه. د خپل رب عبادت داسې کوه گویا چې ته خپل رب وینې، گویا چې خپل رب وینې، الله ته ګورې. دا اوله مسله، دا اوچت ایمان او اوچت مقام دی. ان تعبد الله کأنک تراه، گویا چې ته خپل رب ته ګورې. استهزار جوړول منځ کې، نو د مانځه نه مخکې دا فکر وکړه چې زه چاته ودرېږم، په دغې مانځه کې څه ګټې دي، څه فضایل دي، د دې په پرېښودو باندې الله سبحانه وتعالی ما ته څومره په غوسه کېږي، له ما نه ناراضه کېږي، زما له مخ نه د ایمان نور له منځه وړي، دا ورکوي. دا فکر ځان سره وکړه، دا سوچ ځان سره وکړه. نو هغې نه وروسته به څه کېږي؟ بیا چې ته په مانځه کې ودرېږې نو بیا به ستا حضور برابري، ته به داسې لمونځ کوې چې ګویا الله وینې، الله سره ملاقات کوې، ولاړې. خو که چېرته دا نشي کولی نو دومره خو دا فکر جوړ که چې که ته الله نشي لیدلی نو دا فکر وکړه چې الله سبحانه وتعالی تا ګوري، الله تا ته متوجه دی. الله سبحانه وتعالی عبادت په ښه شان کوه، لیکن دلته یوې خبرې ته خیال ساتئ، منګه له مخلوق سره ډېر ښه احسان کوو، څومره په توجه سره او په ښه طرز او ښه شان سره د هغه خبره اورو، څومره هغه ته متوجه یو. ټول وی چقدر زیبا صحبت کرد، اما د الله په عبادت کې سستی کو. هلته بیا متوجه نه یو، هلته وی ولا ته راځه چې زر زر ځان له دې مانځه نه خلاص کم، دا مې یو غټ بوج دی، وی څه وکړمه نو اوس نه کېږي. نو دا احسان نه دی ورونو. مخلوق خوشحاله ساتو، خالق خفه کوو، دا احسان نه دی، بلکې مخلوق دی خفه شي، احمد او محمود دی خفه شي، زه دی خفه شم، ته دی خفه شي، ټول مخلوقات دی خفه وي، خو چې الله راضي وي، چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشحاله وي، دا پکار ده. نو داسې عبادت پکار دی، داسې الله ته ودرېدل پکار دي چې دنیا نه بې خبره یې. ان تعبد الله کأنک تراه فإن لم تکن تراه فإنه یراک. الله خو تا ویني که نه؟ دا سوچ خو وکړه، دا فکر وکړه چې الله ویني. افضل الایمان ان تعلم ان الله معك. بهترین ایمان دا دی چې ته په هر لمحه او هر دقیقه او هر لحظه او هر عمل کې دا فکر وکړي چې الله ما ته ګوري، الله ما ته متوجه دی.
که زه په کور کې یم نو الله مې ویني، که زه باندې یم الله مې ویني، زه په موټر کې یم الله مې ویني، زه په مانځه کې یم الله مې ویني، زه د ګناه په ځای کې ولاړ یم الله مې ویني، او الله زما د زړه په رګ رګ او د زړه په حرکت باندې خبر دی، او الله سبحانه وتعالی نه زه نشم پټېدی. داسې یقین جوړول پکار دي. اما نن مخلوقات څه کوي؟ نن خلق څه کوي؟ د خلکو په وړاندې د خلکو په مخ کې ګناه کار نه کوي، اما د مخلوق نه ګورئ، له مخلوق نه ویریږي، له مخلوق نه حیا کوي، او الله چې هر لحظه دته متوجه دی. هغه ذات چې وغواړي د ټولې سلسلې به سلب کړي، په یو ځای به سټاپ به یې کړي، دا سترګې به کار نه کوي، دا ژبه به حرکت نه لري، آواز به له حنجرې نه راپورته کېږي، دا لاس به حرکت نه لري، دا قلب به دې ودرئ، نو بیا به څه کوې؟ طعام به در باندې تریخ کي، ژوند به در باندې تریخ کي، بیا به څه کوې؟ نو زما ورونو، الله سره د احسان معامله، داسې فکر وکړه چې الله مې ویني، دا اوس زه ناست یم ما الله ویني، زما په زړه خبر دی، تاسو ټولو باندې الله خبر دی. وان تجهر بالقول، که چېرته په خبره کې اوچت آواز نه کار واخلې، جهر وکړي په وینا او په خبره کې، په اوچت آواز خبرې وکړي، نو ګوره دا واوره چې دا خو بدون له چور او چرانه الله اوري، لیکن دې نه ټیټ هم اوري. فانه یعلم السر واخفا، الله سبحانه وتعالی پټې خبرې او هغه چې په زړونو پورې نښتې دي هغې باندې الله پوهېږي. نو چې کله انسان دا محنت او خواري وکړي، نو بیا یې په عباداتو کې روح او په عباداتو کې خوند وي. بیا وایي چې فإن لم تكن ترى فإنه يراك، الله خو مې ویني که نه، الله سبحانه وتعالی ما ویني. درېیمه خبره په دې آیت کریمه کې الله سبحانه وتعالی هغه څه کړي؟ ایتاء ذی القربا، ایتاء ذی القربا. نو په احسان کې یو خصوصي حصه ذکر کوي، د احسان یو خصوصي مسئله ذکر کوي. هغه څه ده؟ چې له خپلوانو سره احسان کوه. ایتاء ذی القربا، ورکړه کول، ورکړه کول دوستانو، اقاربو او څوک چې ستا رشته دار دي، څوک چې ستا په نسب کې خپل دي، هغو سره خصوصي رعایت کوه. ایتاء ذی القربا. نو تر دې ځایه پورې الله سبحانه وتعالی درې مسئلې، درې اوامر بیان کړل: عدل، احسان او ایتاء ذی القربا. عدل بکې، احسان بکې، او خپل خپلوان سره به خبر خورد او ښه چلند کې. په ګاونډ کې په خوا کې در سره څوک پروت دی، مسلمان رور دی دی، او خپل ولی او قرابت هم در سره لري، تا سره قرابت لري، نو هغه سره ښېګڼه وکړه. ته لګیا یې په مړه خېټه خوراک کې، ستا په خوا کې ستا ورور، ستا خور، ستا قومي هغه وږی اوده کېږي، یا همداسې یو څه خوري چې هغه زه او ته بیخي نه خورو، زه او ته هغې ته ګورو نه، او ستا د کور د غوښو بوی هغه ته ورځي. الله به د دې پوښتنه درنه کوي، الله به درنه پوښتنه کوي. نو دا درې خبرې دلته ذکر شوې، ورپسې له دریو شیانو نه الله منع کوي. وینها عن الفحشاء والمنکر. اوله فحشا مسله ده چې له فحشا نه الله خپل بندگان منع کوي. فحشا هرې بې حیایي ته وایي. مؤمن او مسلمان که نر وي او که ښځه، دوی باندې د بې حیایي کار مطلقا منع دی، حرام قطعي دی چې دا به بې حیایي کوي. بې حیایي څه ده؟ بې حیایي څه ته وایي؟ زنا کول دا بې حیایي ده، د زنا اسباب جوړول دا بې حیایي ده، شراب خوړل دا بې حیایي او غټه ګناه ده، لواطت کول دا بې حیایي ده، همداراز
د لواطت لپاره لارې چارې جوړول او قوانین پاس کول دا بې حیایي ده. همداراز هغه ښځې او هغه نارینه چې دوی نظر غلط استعمالوي د بې حیایي په مسایلو کې یا هم پردو ښځو سره غلط روابط ساتي یا هم هغو سره ګپ شپ لګوي یا هم هغو سره په ټلیفون کې خاص خبرې کوي. دا ټولې بې حیایانې دي. بهتان لګول دا بې حیایي ده. قذف کول په یو بې ګناه ښځې باندې تهمت لګول دا بې حیایي ده. الله له دې نه انسان منع کوي. الله سبحانه وتعالی منګ او تاسو ته وایي چې بې حیایي نه ځان وساته، د بې حیایي له ځای نه ځان وساته، د بې حیایي له نوم نه ځان وساته، ځکه دې کې د خیر دی. الله سبحانه وتعالی د یو نارینه او د یوې ښځې لباس او حجاب او د نارینه د ګیرې او دې مسلو ته الله سبحانه وتعالی ضرورت نه لري، بلکې دا یې ستا د ایمان د ساتنې او ستا د عزت د ساتنې لپاره دا احکام وضع کړي. که ته ګیره وخورې الله په تا څه کار، ځان ته به نقصان ورسوي. که ته حجاب په سر کې او که نه کې، که ته لباس واغوندې او که وای نه غوندې، که ته ډسکو ته لاړ شي او که لاړ نه شي، که ته عبادت وکړې او که یې ونه کړې، که ته روژه ونیسې او که یې ونه نیسې، که ته له یو چا سره ښېګڼه وکړې او که ونه کړې، الله دې ته هیڅ محتاج نه دی. یو حدیث دی قدسي، هغې کې الله فرمایي یا ابن آدم، ای د آدم اولاده، که چېرته ستاسو انسانان او پیریان ټول په یو وخت په یو ځای او په یو حالت کې ټول ماته په سجده باندې پریوزي، زما په الوهیت کې زما په ربوبیت کې ذره بره زیادت نه راځي، او که دا ټول مخلوقات ټول انسانیت زما نافرمانی وکړي په یو وخت کې ټول په یو ځای راټول او نافرمانی ته ملا وتړي، زما په الوهیت او ربوبیت کې زما په حکومت او په پادشاهۍ کې څه کمبود نه راځي. الله موږ ته محتاج نه دی، موږ الله ته محتاج یو. که یو انسان ښه ګرځي نو دا د ده لپاره ښه دي، د ده نوم به ښه وي. که چېرته په بدو ځایو کې ګرځي نو هر څوک به یې بد هغه کوي یادوي. نو فحشا هره بې حیایي ده. او ګورئ الله سبحانه وتعالی فحشا یو خوا ذکر کوي د بې حیایي کار، دا فحشا یو خوا ذکر کړي، نو ټول ګناهونه یې په بل ځای کې ذکر کړي. د ټولو ګناهونو په مقابل کې الله فحشا ذکر کړي ده. الذين يجتنبون كبائر الاثم والفواحش، ټولې کبیره ګناهګانې الله یو ځای کې ذکر کړي او د دو په مقابل کې فواحش فاحشي او د فحاشۍ عمل بلې خواته ذکر کړی دی. نن چې ګورې چا په کور کې هندي تصویرونه لګولي، په دروازو باندې لګولي، خپل د خوب په کوټه کې د هندوې عکس لګولی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کم کور کې چې تصویر لګېدلی هغې کور ته د رحمت ملایکه نه راځي، کم کور کې چې سپی وي هغې کور ته د رحمت ملایکه نه راځي. علما فرمایي و یوې ښځې ته چې ګورې د دې ګناه نظر هغه پوسکارت یا عکس ته دا کمه ده، ځکه یوې ښځې ته سړی پوره نشي کتلی، بیا هم یو څه حیا ورته راځي. ګرچې نن خو ډېر بې حیا دي چې سر نه تر خپو پورې معاینه کوي، ښکاته پورته وګوري سترګې پسې. دا کمره چې الله درته ورکړې چې دا سمه استعمال کړه، په دې کیمرې باندې د 180 درجې داسې پسې راوګرځي، بیا داسې پسې راوګرځي، ښکته پورته معاینه کړي. خو چې څوک ورسره ناست دي چې جنۍ وویني استغفر الله استغفر الله سر ټیټ واچوي، خو د سترګو په کونج کې ورګوري. نو دا ټول فواحش دي، دې نه ځان ساتل پکار دي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، سهل ابن سعد رضی الله عنه راوي د حدیث ته وایي چې من یضمن لی ما بین لحییه ورجلیه، چا چې ضمانت وکړه ماته د دوو شیانو،
هغه چې د ده ژبه ده او شرمګاه د دې ضمانت یې وکړه چې دا به غلط نه استعمالوي، نو زه وایي د دې سړي لپاره د جنت ضامن یم، د جنت ضمانت به ورته کومه، زه به د دې سړي د جنت ضمانت کوم. په همدغسې یو بل روایت کې ابي موسی اشعري رضی الله عنه هم فرمایي من حفظ هغه سړی چې حفاظت کوي ما بین فقمیه وفرجیه او په بل روایت ورجلیه، کوم سړی چې د ژبې او د خپل شرمګاه حفاظت کوي نو الله سبحانه وتعالی به د جنت ته داخل کړي. دخل الجنه، جنت ته به ځي. الله فرمایي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم، وایه مؤمنانو ته چې سترګې ښکته واچوئ. نن اکثرا وی چه پروا کی؟ پروا نداره، دلت پاک باشه، از آتش چی باک؟ من دلم پاک است دیگه، اگه دخترها رسایی میکنم اگه بچه ها رسایی میکنم فرقی نمیکنه دیگه، دلم پاک است. ورته زړه په څه پاکیږي؟ ای برادر دل به چی پاک میشه؟ دل به اینمی اطاعت الله و رسول پاک میشه، ورنه هر کار گناهی را که انسان مرتکب میشه بر دلش بگو داغ است، پس زړه داغ پیدا کیږي، تور داغ چې بیا هغه زړه په آرام آرام سره ټول ونیسي تک تور شي او دا هغه زنګین لوښي په شاني چې هیڅوک یې نه را اخلي، وایي ورکوه بوی کوي، دا بوی لري، په دې کې اوبه نسکم، دا بوین دی. نو بیا دا انسان د انسانیت له مقام نه د حیوانیت مقام ته اوزي، بیا ټول ته کرکه او نفرت کوي. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، سترګې دې ښکته وساته. یو ورځ عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنه چې په دواړو سترګو باندې وړوند او د رسول الله کور ته راځي، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلې بیبیانې هغو ته امر کوي ننوځئ، و یا رسول الله هغه خو وړوند دی، وایي آیا تاسو وړندې استئ؟ تاسو وړندې استئ؟ په افغانستان کې چادري له سورو نه ګوري، څوک د دروازې له چودونو نه ګوري، او نارینه خو هسې فری دي، دا خو ټول په فری کاته کې روان دي، دوی خو فری جاب دی بالکل nothing. go ahead زه وایي مخکې ځه نور څه کوې، نارینه خو هسې هم ځان مسؤول نه ګڼي. درحاله چې الله اول نارینه ته وایي چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم، ای نارینه، ای زما بنده، ای مسلمانه، ته خپل نظر ښکته وساته، نظر غلط مه استعمالو، ځکه حدیث کې راځي دا نظر د شیطان له تیرونو نه، د شیطان له غشو نه یو غشی دی چې راسن په زړه باندې کیني. او خپله شرمګاه غلط مه استعمالو، په بې ځایه ځای کې ځان مه مصروفوه. او ورپسې الله ښځو ته وایي وقل للمؤمنات، تو وایه زنانو ته چې دوی هم خپل نظرونه ښکته وساتي او خپلې شرمګاوې، خپل هغه شرمګاه دا محفوظ وساتي، په غلط ځای کې دا استعمال نه کړي. ډیره د افسوس خبره ده والله العظیم، په دې لفظ باندې یو افغان ما ته وایي اروپاس برادر، یک چشمک زدن، یک بوسه گرفتن، یک بغل کردن، یک دست دادن، این برای یک دختر بی تفاوت است، فرق نمیکنه دیگه، شما هم بسیار متعصب هستین. چشمک زدن فرق نمیکنه، دست دادن فرق نمیکنه، بوسه کردن فرق نمیکنه، یک بغل فرق نمیکنه، خیر چی فرق میکنه؟ این خو ابتدایش است. خنده منده فرق نمیکنه دیگه، حالا شما هم میخی دیگه این ملا آمدین و اینطور گپایی رو میزنین. والله به اینمی لفظ به اینمی زبان این گپا میزنم. ای برادر کجا شد او غیرت اسلامی و غیرت افغانی؟ چه شو؟ په څه اخته ای؟ ثمره دی اروپا هم دا شوه؟ اما مردم است که میگن عیش دنیا همه خران کردن،
سعدی کاش تو هم خر می بودی. خودش میگه عیش دنیا رو میبینی که اینمی مردم ها کردن بظاهر، ورنه عیش کجاست؟ جهنم است که به سر میبرن، در جهنم به سر میبرن، په جهنم کې شپې ورځې تیری. دا څه ژوند دی؟ دینه خو د حیوانیت ژوند ښه دی. بیا سورة المؤمنون کې الله وی قد افلح المؤمنون، په تحقیق کامیاب دي مؤمنان. څوک؟ الذين هم في صلاتهم خاشعون، هغه چې په خپل مانځه کې خشوع کوي. هغه خلک چې په مانځه کې خشوع لري. ورپسې بیا وروسته وایي چې والذین هم لفروجهم حافظون، هغه خلک کامیاب دي چې د خپلو شرمګاو حفاظت کوي. مګر دا حفاظت نه کوي چا لپاره؟ خپلو خاوندانو یا خاوندانې د خپلو ښځو لپاره. هغو لپاره بیا دا مسله معاف ده. فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون، کم خلک چې له دې نه سوا نورې لارې لټوي، فاولئک هم العادون، دا له حده تېرېدونکي دي. دوی حدود د الله سبحانه وتعالی خپو لاندې کړي دي. سیدنا ابي هريره رضی الله تعالی عنه وی زیادترین شی او زیادترین هغه سبب چې جهنم ته انسان بیایي هغه ژبه ده. ژبه ده چې هغه انسان جهنم ته راکاږي. ابن عباس رضی الله تعالی عنه خپل ژبه به داسې را وویسته، کلکه به یې ونیوله او ورته به یې وویلې چې یا لسانا، ای ژبې، قل خیرات، خیر خبرې کوه نو غنیمت به حاصل کې، ګټه به وکې. او اسکت، یا غلی اوسه، غلی اوسه نو له شر نه به په سلامتۍ او په امن کې پاتې شوې. من صمت نجات، څوک چې غلی پاتې شو یعنی د شر او غلطې خبرې نه کوي، هغه نجات بیا موند، هغه خلاصون بیا موند. سیدنا ابي ذر غفاری رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي ویا رسول الله، ای د الله رسول اوصني، ما ته وصیت وکړه، ما ته وصیت وکړه. هغه ورته وایي چې اوصیک بتقوی الله، اول خو زه تا ته امر کوم، وصیت کوم، دا خبره کوم چې الله نه یره کوه. دا یوه مسله. ځکه چې دغه تقوا ستا د ټولو اموراتو لپاره ښایسته کوونکی کار دی. ستا ټول امورات به ښایسته کړي. بیا ورته وایي چې زدنی یا رسول الله، اضافه که. نو هغه ورته وایي چې علیک بتلاوة القرآن، په ځان باندې د قرآن کریم تلاوت لازم وګڼه. د الله قرآن، دا کلام الله، ذکر د الله په ځان لازمي وګڼه. ځکه چې دا به په دنیا کې ستا لپاره رڼا او ښایست وي او په آسمانونو کې به ستا ذکر او یادښت کیږي. او بیا یې ورته ویلې چې زدنی یا رسول الله، نورم اضافه. وی بس ورته یې ویلې چې علیک بطول السمع، په ځان باندې لازم وګڼه چپوالی، ډېرې خبرې بې ځایه بې ځایه مه کوه. کړتې لګیا یې ټوله ورځ کړتې کوي. ولې؟ دغه چپوالی ستا طرد کوونکی او شړونکی د شیطان دی. وعون لک علی امر دینک، دا د دین په کارونو کې ستا لپاره غټ مدد کوي. بیا وایي چې زدنی یا رسول الله، نورم اضافه که. هغه ورته وایي چې قل الحق، حق وایا، ولو کان مرا، ولو که دا ډېر تریخ هم وي، که ډېر تریخ هم وي خو حق خبره کوه. مخکې معادل کې ویلي وو که نه. بیا ورته وایي چې یا رسول الله اضافه وکړه، نورم ماته یو څه ووایه. نو هغه وایي چې لا تخف فی الله لومة لائم، د ملامتګر له ملامتۍ نه د الله د دین په مسله کې مه ویرېږه. که دا ټوله دنیا د ملامتۍ چې دا فلان است و فلان است و فلان است او په هر ځای کې در پسې خبرې کوي، ورته کی دی ما شاخ درختیم پر از میوه توحید، هر را گذر سنگ زندعار نداریم. ورته وایي ستا لپاره به زه د الله دین پرېږدم. انس رضی الله تعالی عنه فرمایی لا یستقیم ایمان عبد، تر هغې پورې به برابر نشي ایمان د یو بنده، تر څو پورې چې حتی یستقیم قلبه، تر څو چې زړه برابر نشي، او تر هغې پورې د انسان زړه نشي برابرېدلی تر څو چې ژبه برابره نشي. څنګه چې دا ژبه سمه استعمال نه کړي.
دا ژبه سمه استعمال نه کړي، له هر منکر نه، له شرک نه، له خرافاتو نه، له غلطو خبرو نه، له غلطو مجالسو نه، له غلطو دوستانو نه، له غلطو کتابونو نه، له غلطو پروګرامونو نه، له غلطو تلویزیونونو نه، له غلطو ناستو پاستو او ارتباطاتو نه ځان ساتنه پکار ده. نو الله سبحانه وتعالی فرمایي چې تاسو څه وکئ؟ له فحاشۍ نه او له منکراتو نه ځان وساتئ. هر منکر، ټول ګناهونه دا منکرات دي، دا ناروا دي، دا منکرات دي. رسم او رواج پسې روان دي، کلتور او غلط کلچر پسې روان دي. وی فلان چیزی کلتور افغانی ماست. کم کلتور؟ منګ او تاسو چې دا عام لباس اغوندو، زمونږ یو ورور دی هغه به چېرته کورس ته ته، نو دا عام دا زمونږ افغاني لباس یې اغوستی دی. نو معلم ته یې پوښتنه کړې، وایي دا څه دي تاسو؟ دا وایي دا زمونږ افغاني دا کلتور لباس. هغه یوې ښځې چې ځان ډېره داسې عصري هم ګڼي، میني ژوب به هم اغوسته. اوس خو به الله پرې رحم وی کړی دی، په هر صورت باندې میني ژوب نه توبه کړې، خو نوره بیا هم کله کله کوبه هم کوي، توبه او کوبه، او بس سر لغمې نیم سیري وي یک سیري دیګه، نو کله کله هسې هم کوي. نو وایي چې نه نه دا زمونږ کلتور نه دی. کلتور خو نو ستا به کلتور نه وي. اسلامي کلتور باندې نن مسلمان شرمیږي، اسلام باندې مسلمان شرمیږي، العیاذ بالله. البته یو تعداد یادی خو اسلام، لیکن له اسلام نه حیا کوي. ورکه دا اسلام لا څه دې کې ډېر سخت مسایل دي. یو څوک فناټیک مسلم، فنډامنټالیست، تروریست، دا نومونه اخلي، ورته اسلام کې دا شیان نشته. غیر حق یو چاته څه ویل دا په اسلام کې نشته. ویره بغیر حق نشته په اسلام کې. په هر صورت باندې نو الله سبحانه وتعالی له فحاشۍ، له منکراتو. درېیمه خبره له بغي نه. بغي څه ته وایي؟ بغیه اوله خبره دا ده چې تکبر کې، او د تکبر له وجې نه د بل په حق او د بل په مسایلو کې ته تعرض او مداخلت کې بې ځایه. دې ته وایي بغي، دې ته وایي تجاوز کول، دې ته وایي له حدودو نه ورتېرېدل. الله دغسې خلک نه خوښوي چې متکبرین او په نورو باندې تیري کوونکي. حدیث کې راځي سندن ضعیف دی، خو الله فرمایي چې زه به له ظالم نه انتقام اخلم، که فی الفور وي او که وروسته وي. بترس از آی مظلومان که هنگام دعا کردن اجابت از در حق بهر استقبال می آید. الله سبحانه و تعالی وی چې کومک به در سره کومه، که لږ وروسته وي او که اوس وي، خو کوم یې در سره غم مه کوه. دشمن به دې خوار او ذلیل کم. نورونو په دې آیت کریمه کې وروسته الله وی چې په دې باندې زه تاسو ته پند درکومه تر څو تاسو له دې نه ګټه واخلئ. هم پکې ترغیب او تشویق دی، او هم ورسره تا متوجه کوي چې ته خو هسې دا کار نه کوې، ته خو په دې عمل نه کوې، خو عمل وکړه ګوره چې ګټه دې پکې ده. او په احادیثو کې ګرانو دوستانو، خویندو او ورونو، هغه احادیث دي چې ما ټول راټول کړي. څوک یې 3 ذکر کوي علما په کتابونو کې، څوک 4 ذکر کوي، څوک 5 ذکر کوي، څوک یو پکې حذف کې بل ذکر کوي، خو مدار د دین په دغه څو احادیثو باندې دی. لومړنی حدیث دا انما الاعمال بالنیات حدیث دی. سیدنا عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه حدیث دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله سبحانه وتعالی دا یو خصوصیت ورکړی و چې هغه په یوې خبره کې ډیر مسائل او ډیر موضوعات رانغښتي دي،
او بیان کړي دي. نو انما الاعمال بالنیات دا ډیر جامع حدیث دی او د دین په ټولو مسایلو کې تقریبا ټول موضوعات د دین دا خپل ځان کې رانغاړي. عبادت کې نو عبادت لپاره نیت یعنی قصد کول، دا نه چې نیت مې وکړ زړه له اخلاصه او 4 رکعاته فرض منځ وکړو په دې د مازدیګر 4 رکعاته فرض او اقتدا مې وکړه په دې حاضر امام پسې او مخ مې د کعبې په لور یو پلانې، دا نیت نه دی. دې ته خو زمونږ احناف بدعت وایي. نیت کردم که میخوانم 4 رکعت نماز ظهر، دا بدعت دی. ځکه هدایه کنز ټول فقها د احنافو او فتح القدیر ابن همام حنفی هغه لیکي چې التلفظ بنیت بدعة، چې په ژبه باندې لګیا یې نیت کردم که میخوانم دا وی بدعت کې، ځکه دا عبادت دی او په عبادت کې به له ځان نه لارې نه جوړې بلکې رسول الله ته به ګوري چې محمد رسول الله څنګه کړي. كان افتتاح صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، دا د ابن همام حنفی په فتح القدیر کې په کتاب الصلاة کې په 2م جلد کې دا مسله ذکر کړي چې افتتاح یعنی شروع د مانځه د رسول الله په څه بالتکبیر، په تکبیر سره وا انی وجهت وجهي للذي داب کته وای نو تکبیر نه ورسته به وای، تکبیر نه مخکې هیڅ الفاظ نه رسول الله نه راغلي نه له څلورو یارې کبارونه یا دا راغلي او نه له نورو صحابهونه. دلیل په دې نشته چې څوک یې کوي دا بدعت کوي. ورونو دې نظر وساتئ. انما الاعمال بالنیات، نیت وی قصد او قصد دا د زړه مسله ده. قصد یې وکړي او کار لپاره بس شرعي عمل دی د شریعت مطابق بس عمل کې پورته بشي روان بشي. انما الاعمال بالنیات دا اوله خبر. او دې پسې بیا وایي وانما لكل امرئ ما نوى، هر عمل لپاره یو قصد وي. یو سړی هجرت کوي د الله او د رسول لپاره، نو هجرت د الله او د رسول لپاره شو. او یا د دنیا لپاره کوي لکه دا موږ او تاسو چې کړی دی لاړ شم اروپا ته چې پیسې راټولې کړم. یو سړی و ویزا کارت او که ماسټر کارت یې هغه میني بانک ته ور اچولی و، دا دیوالونو کې چې دا بانکونه لګولي دي نو چې هلته یې ور اچولی و په شانه به کوم سړی چې ناخبره و لیدلی و چې پیسې یې راوویستلې دیوال نه وایي نور یې راوباسه نور یې راوباسه هله دا خو ډېر دا خو ولد چې سخت هغه دی پیسې راوباسه وایي. نو منګه خو دا اورېدلي دي چې بس بیرون شتوره کشت و درونش ماره، مشکلاتو نه خبر نه وي. هماغه یو ایرانی راغلی و امریکا ته، نو دا یې اورېدلي ووایي چې یاره پیسې په ځمکه باندې ډالر پراته وي او هر څوک یې راپورته کوي. نو تصادف چې راوځي ته هغه یو سلګون د ډالر په ځمکه پروت دی، نو په دې لغت یې داسې والی ولش کن بعدا جمع میکنه الان که وقتش نیست ولش کن آقا. نو چې پس ته پسې ګرځېده نو چې ګوري هیڅ هم نشته، سخت پریشانه و چې هغه سل خو به مې راکیستی وې که نه. فمن كانت هجرته الى الله ورسوله، هجرت دې وکړه د الله او د رسول لپاره، نو ستا هجرت د هغو لپاره دی. او د دنیا لپاره دې وکړه نو مسله دې د دنیا شوه، او یا دې د ښځې لپاره وکړه چې یاره د ښځې لپاره ځمه که دا ښځه وکړمه، نو ستا هجرت چې د کوم نیت او قصد لري په ژوند کې نو د هغې لپاره شو. نو دا حدیث د دین په ټولو مسایلو کې د دین په ټولو موضوعاتو کې قابل تطبیق دی. انما الاعمال بالنیات دا اول حدیث شو. دویم حدیث هغه څه دی من حسن اسلام المرء، د یو انسان د اسلام ښایست او سوچوالی هغه په څه کې دی؟ هغه خبرې دې پرېږدي ترک ما لا یعنی، هغه شیان چې بې فایدې دي لګیا دی لا یعنی او باطلې باطلې او بې ځایه خبرې کوي. مختصر لنډ جواب او بې ځایه خبرې نه کول. نو دا هم یو د اساسي مسایلو د دین نه دی.
چې که غواړې اسلام دې پوره سالم او ښایسته پاتې شي نو بې ځایه بې مورده خبرې مه کوه. غلط کتابونه مه ګوره، لا یعنې کتابونه معنا نه لري. څه ګورې؟ ناول ګورم. ناول ورته ناولی به شي، دا ناولونه پرېږده. بعضې ناولونه دي چې ډېر مفید دي، ډېر مفید دي او په هغې کې ډېر عبر او ډېر زیات تاریخي مسایل ذکر شوي. حقیقي یو خو داسې ناول دی چې عجیب و غریب. زه یو زمان له ناروې نه تلم نو یو چا ماته ویلې وایي ما ته یو کتاب راوړه. زه څه خبر چې دا څه کتاب دی؟ نو هغه ناول و او داسې ناول و چې مفتضا او بد او د بېحیایي خبرې پکې دي. نو هغه دوکانداران ټول ما پیژني په پاکستان کې، په پېښور کې، ځکه اکثرا سروکار له کتاب سره وي. نو ورغلم ما ورته ویلې چې پلانیه دا کتاب راکوئ، په دې څه کې یورپ ته لاړې اوس داسې د بېحیایي ناولونه لولې. نو ډېر خجالت شوم. نو هغې ورځې نه مې دې ښځې سره او دې کورنۍ سره چې زړه ښځه وه رابطه پرېښوده مالې چې نور به زه له تاسو سره او له دې کورنۍ سره سلام کلام ونه کړم. ته اوس داسې ناولونه ګورې؟ طالبه خدای که به وایي ملا شې او په کتاب پروت یادوي شینکي خالونه. دا هغه خلک دي. انا لله و انا الیه راجعون. او دې سره ورونو زر زر به ووایم، خو په دې آخري حدیث باندې به بله ورځې بیا بحث کوو، تفصیلي بحث به کوو، ځکه ډېر موضوعات دي په دې احادیثو کې. خو سرسري به دا اول ترجمه کړم، بیا به بله ورځې په دو باندې مکمل بحث وکړو انشاء الله. نو دریم حدیث چې کوم دی هغه دا دی چې لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. تر هغې پورې یو ستاسو کامل مؤمن نشي جوړېدلی. تاسو والله مؤمن نه یې، کوم څه چې ځان ته خوښوې چې بل مسلمان ته یې خوښ نه کړې. ځان لپاره موږ څه خوښوو؟ ځان لپاره ښه کور، ارامه ژوند، ښه صحت، خوشحاله. اما د بل لپاره څه خوښوو؟ بل لپاره ذلت، خواري او هغوی سره زمونږ حسادت وي. او دې کې به یو ټوکه تاسو ته وکړم. هغه یو مثال، یو سړي له هر چا سره حسادت کو، بیا ورته وویل شو چې پادشاه وایي پادشاه ته چې څه غواړې خو ستا ګاونډي ته ستا بل مسلمان ورور ته به د هغې 2 چنده ورکوم. هر څه چې غواړې ستا یو د هغه 2. یو ستا یو قسمت چې تا ته درکړی شو نو 2 به هغه ته ورکول کېږي. وایي په اخیستلو کې څنګه دی؟ وایي بس همدقسې مسله ده. وایي ښه فکر یې وکړه وایي دا زما یوه سترګه وباسه چې د هغه 2 وویستی شي. زه خو به په یوې ګرځم خو چې دا بل بیخي وړون شي. زمونږ داسې حالات دي. لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. مؤمن نه دی هغه سړی چې کوم څه ځان ته خوښوي هغه بل مسلمان ته خوښ نه کړي. او ورپسې په بل روایت کې دا هم راځي چې مکروه او بد ونه ګڼي هغه مسئله چې خپل ځان ته بده ګڼي بل مسلمان ته هم دا بده ونه ګڼي. نو وایي چې دا سړی مؤمن نشي جوړېدی چې کوم څه ځان ته خوښوي بل ته یې خوښ کړه، چې ځان ته یې نه خوښوي بل ته به یې نه خوښوي. او دا ډېر قوي حدیث دی. په دې کې ډېره غټه مسله ده. اوس کوم یو موږ او تاسو په دې حدیث باندې ځان وتلو، کوم یو داسې کوي د عمل په لحاظ باندې دا حدیث ډېر ګران حدیث دی، په دې باندې څوک عمل نه کوي الا ماشاء الله. څلورم حدیث طویل حدیث دی د نعمان ابن بشیر رضی الله تعالی عنه. په هغې کې فرمایي نعمان ابن بشیر حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی الحلال بین والحرام بین. حلال واضح دی، حرام واضح دی. ښه پوهېږي چې دا شی حلال دی دا حرام دی. وبینهما امور مشتبهات، او د دې دواړو ترمنځ داسې شیان دي چې تا په اشتباه کې اچوي. لیکلي پې حلال دي لیکن معلوم نه ده چې دا به حلال وي او که نه. یو ورځ مې یو ملګري ته ویلې مالې ګوره دا غوښو باندې چې لیکلي المذبوح علی طریقة الاسلامیه په دې باور مه کوو. بله ورځ مې کتلې چې د ماهي غوښه یې په هغې خلطه وکړله وارخطایي نه اچولې ده. نو ما ورته ویلې چې ماهي خو مذبوح نه وي خو هسې حلال دی. نو د دې څنګه مسله ده؟ نو کردی و ما ته وایي چې آقا ببخشید دیگه. مالې چې ښه
موږ خو دې که وبخو که نه خو الله دې په دې نه بخي جرم کې الحلال بین والحرام بین وبینهما امور مشتبهات د دې دواړو ترمنځ داسې مسایل دي چې تا په اشتباه کې اچي تا په اشتباه کې غورځوي او بیا وایي چې لا یعلمها کثیر من الناس ډېر خلک دې باندې نه پوهېږي نو ورپسې وایي فمن اتق الشبهات هغه سړي چې ځان له اشتباهي شیانو نه وساته نو فقد استبرأ لدینه وعرضه دې سړي دین هم خپل کامل وساته عزت هم په ځای پاتې شو عزت حفاظت هم وکړه فقد استبرأ لدینه وعرضه ومن وقع في الشبهات او کوم چې پکې پرېوته دا د دې مثال دی هغه شپونکي په شان دی چې دا خپله رمه په داسې ځایونو کې څروي چې هلته ممنوعه علاقه ده هلته څرول منع دي خدای هغې ځای کې نه پولو پولو شاوخوا یې ورته څروي نو ضرور به ضرور به یو ورځې دا رمه دلته ورننوځي دا به ورځي په دغې ممنوعه علاقې ته به دغه رمه ورننوځي نو وایي چې ورپسې وایي چې الا وان لكل ملک حما هر پادشاه لپاره حدود دي منطقه یې تعین کړې ده چې دې حد نه به خپه اخوا نږدې دې نه به نه راننوځي الا ان حما الله في ارضه د الله حدود د ځمکې په سر څه دي محارمه هغه څه چې الله سبحانه وتعالی هغې ته نږدې کېدل منع کړي دي ناروا یې ګرځولي دي چې دې ته به نه وړاندې کېږي کفر به نه کوې شرک به نه کوې خلاف سنت به نه ځې په توحید به عمل کوې همداراز زنا به نه کوې شراب به نه خورې قمار به نه کوې دا څومره ګناهونه چې دي دا حدود دي الله تعیین کړي دي دا حدود دي چې الله سبحانه وتعالی تعیین کړي دي نو ورپسې بیا وایي چې الا ان فی الجسد مضغه خبردار د انسان په بدن کې یوه ټوټه ده یو ټوټه ده د غوښې اذا صلحت او اذا صلحت کله چې دا صحیح شوه صلح الجسد كله ټول بدن به دې سره سم وي واذا فسدت فسد الجسد كله او کله چې دا ټوټه فاسده شوه نو ټول بدن به فاسد وي الا وهي القلب با خبر دا قلب دی دا د انسان زړه دی او دا طبي لحاظ سره او شرعي لحاظ دواړو سره برابره خبره ده کله چې د سړي زړه قلب خراب شو نو ټول ژوند یې مختل او برباد وي بیا بدن ټول اعضا سم کار نه کوي خو چې کله قلب قوي زړی سړی هغه ټول اعضا او اګریګاټونه د بدن سپیر پارټ ډیلر چې دوی دا ټول صحیح کار کوي لاس صحیح کار کوي سترګې صحیح ډېر صحیح دا سړی ډېر ښه په بشاشت او په طاقت کوي نو د قلب ساتنه د زړه ساتنه دا په څه باندې کېږي دا په که غواړې چې په طبي لحاظ سره سم شي او په روحاني لحاظ سره د زړه کې تقوی نو ایمان باندې دا زړه ډک کا په دنیا باندې نه دنیا باندې او دې سره سره پنځم حدیث چې کوم دی سهل ابن سعد ساعدي رضی الله عنه حدیث دی سړی راغی آخري حدیث دا به وایم نور بیا راتلونکي خپرونه کې په دې باندې بحث کوو دا آخري دی سهل ابن سعد ساعدي رضی الله تعالی عنه وای چې یو سړی راغی جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل اي الله رسوله ما تداسي عمل را اخيا چې کزه باغي باندې عمل وکما احبني الله واحبني الناس چې خلک ما سره مینه وکي او الله هم را سره مینه وکي د الله مینه هم ما سره پیدا شي محبت او د مخلوق هم داسې یو عمل را تر وخیا نو اگر دا رسول صلی الله علیه وسلم ورته او فرمایل ازهد فی الدنیا دنیا نه بے رغبت شه دنیا ته لته ورکا دا دنیا دومره لاس ته راوړه چې ستا ضرورت دی نو یحبک الله الله به در سره مینه کوي الله جل عظمته به د خپل دوست جوړ کړي وزهد فیما عند الناس او بې رغبتي ښکاره کړي هغه څه نه چې خلکو سره دی تمه له خلکو نه مه کوه وزهد یعنی زهد وکړه بې پروا شه بې رغبته شه له هغه څه نه چې د خلکو سره دی نو یحبک الناس خلک به بیا در سره مینه کوي نو زما خویندو او ورونو دوستانو کشرانو مشرانو او معززو لیدونکو اوریدونکو
دې مسایلو لپاره دغه موضوعات چې ما ستاسو په وړاندې عرض کړل دې لپاره جد و جهد خوارۍ محنت او کوشش ته ضرورت دی نو دې لپاره به موږ هر یو دا کوشش کوو چې په موږ کې دا اعمال راشي زموږ په ژوند کې راشي زموږ په ښځه زموږ په بچو زموږ په اهل و عیال زموږ په کورونو کې راشي نو انشاءالله الله به مو دنیا او آخرت دواړه ښایسته کړي نو زه دلته خپلو خبرو ته خاتمه ورکوم البته یو لنډه تفریح به وکړو او تفریح نه وروسته به بیا د ورونو ټلیفونونو ته پوښتنو ته او ځوابونه وړاندې کړو او که څه تبصره ورونو لرله هغه به هم واورو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. السلام علیکم استاد صاحب. وعلیکم السلام ورحمة الله. ستړي مشئ ګرانه. څنګه دې صحت هم ښه دی؟ الحمدلله تاسو ښه؟ مهرباني وکړئ ګرانه اواز. زما نوم عبدالبصیر دی د سعودي عرب نه خبرو کوم زما تاسو نه یو دوه وړې شانې پوښتنې دي. مهرباني. یعنې زه دا اورم چې ما د ډېرو خلکو نه دا اورېدلی وایي د حضرت عمر رضي الله تعالی عنه په باره کې وایي چې کله د قیامت ورځې او الله پاک یعنې د انسانان راپاڅوي نو د مور په نوم ورته اواز کېږي او یعنې واحد یو حضرت عمر رضي الله تعالی عنه ته به د پلار په اواز باندې اواز کېږي په دې باندې حدیث او بله زما دا خبره دلته چې زه په دې مکه مکرمه کې ډېر یعنې دا خلک ګورم خاص زمونږ افغانستان خلک پاکستان د هند دا خلک چې دوی دا مکه چې دا ښکلی او دا مصومات په سره شا دي ورسوختی او دا مقام ابراهیم چې دا ښکلی په دې باره کې تاسو باید دغه وایي. صحیح شو انشاءالله. وعلیکم السلام ورحمة الله. السلام علیکم ورحمة الله. ګران ورور عبدالبصیر پوښتنه کړې البته څورونو نورو هم څه بعضې پوښتنې کړي دي. عبدالبصیر ورور اوله خبره چې د سیدنا عمر رضی الله عنه یا نورو کسانو په اړوند باندې وایي دا صحیح نه ده. صحیح په دې نه ده چې ټولو ته به د پلار په نامه باندې اواز کېږي فلان ابن فلان دا نشته دی چې فلان د مور نوم باندې دا غلطه خبره ده او دا بې سنده او بې دلیله ده. د مور په نوم باندې اوازونه چاته هم نه کېږي. دویمه خبره چې کومه د مکې د ښکلولو یا د غلاف ښکلولو یا غلاف پورې نښتلو دا مسله یا مقام ابراهیم ښکلولو دا نشته. البته غلاف ښکلول یا غلاف رانیول دا شته دعا کول دي ښکلول نه دي راغلي. البته صرف او صرف د حجر الاسود په اړوند باندې دا مسله شته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ښکل کړې ده او سیدنا عمر رضی الله عنه به چې کله طواف کو نو ویلې به چې ای حجر الاسود زه پوهېږم چې ته یوه تیږه یې چاته ګټه او ضرر نشي رسولی لیکن ما رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلی که مې هغه نه وی لیدلی چې ته ښکل کړې نو ما به ته نه ښکلولې. نو په دې اساس باندې د حجر الاسود ښکلول دا په احادیثو او روایاتو کې راغلي. اما دینه سوا د نورو تیږو یا د مقام ابراهیم یا دا ښکلول دا په احادیثو کې نشته. بله خبره چې ما نه دلته یو ورور په ایمیل او په ټلیفون کې کړې ده او لکه داسې په تفصیل باندې کړې برادری که پرسیده بودن برادر گرچه در برنامه قبلی اگر شما به یاد داشته باشین ما راجع به شخصی که به نام سیف الرحمن مسما بود از ارچی ما تفصیلی صحبت کردم برادر گل و چیزی که ضرورت بود حسب استطاعت و توان گفتم لیکن بدبختانه یک تعداد افراد و اشخاص به جای از اینکه گپ درست بشنون گپ به طرف غلط میبرن و از او یک به اصطلاح معنای غلط و باطلی را میگیرن. دوستای محترم اگر به یاد داشته باشین برادر ما راجع به پیر باڑه که به نام سیف الرحمن بود گفت که عقاید ازیره بازم برای ما ایمیل روان کرده و گفت که در او پروگرام ما نتانستیم بشنویم و این مشکل ما در اینجا با این افراد و اشخاص داریم. عقاید و نظریات اینا چیست؟ یک تعداد دوستا گفتن که ضرورت به بیان کردن عقاید این چنین افراد نیست
اما امروز مریدها یا به اصطلاح بگوییم پیروای از او در هر کوشه و کنار به خاطر خراب ساختن و برباد ساختن عقاید برادرها و خواهرای مسلمان کوشش میکنن. و ما در او پروگرام قبلی هم خدمت دوستا عرض کردم کتابای مختلف ازی چون فتاوای سیفیه، چون کتاب دیگرش یک رسالگه است به نام هدایت السالکین. در این می نویسه ببینید این عقیده شما خودتان فیصله بکنین. اگر ما هم این عقیده را داشته باشم ایمان ما در خطر است، ما از دایره اسلام العیاذ بالله مبراهیم. اگر شما و هر یکی باشه این رو به یاد داشته باشین دوستای گرامی. یک کسی که میگه که رسول الله برای ما در خواب گریه کرد و گفت که تو برای امت ما دعا بکو، این شما چی میگین؟ یک. دوم خودش میگه در تلوار رسول الله در غزوه بدر در تلوار رسول الله نور ما بود، چرا ما سیف الرحمن هستم. او نور ما در تلوار رسول الله بود و اگر این نور نمی بود رسول الله کامیاب شده نمیتانست. میگن شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی علیه این میگن با تمام کراماتی که داشت در مقابل ما مثل یک چوب بی اثر و بی نور شد. برین ببینین هدایت السالکین صفحه 5 و عبارت آخری را باز می نویسه در کتاب خود، در همون کتاب مزخرفش. کتاب های زیادی را مردم نوشتن به نام از او چاپ کردن. در اونجا میگه که رسول الله تمام انبیا را جمع کرد در خواب و اعلان نیابت مرا کرد که این نایب است بعد از ما. پسرش آمده بود به ولایت لغمان و ما در اونجا مدرسه داشتیم، مدرسه دینی. آمد با یک کاغذ شیخ الحدیثی که ما داشتیم، او هم مرید پیر بالا بود. مشکل در اینجاست. برای از او خط داد. کسی پرسید گفت چطور گپ است؟ گفتم آمده پدرش دعوای نبوت کرده، پدرش دعوای نبوت کرده. بچهش میگه که پدرم هیچ چیزی نیست. دوستای محترم این عقاید و نظریات ازی بود. و دیگه درباره ازی شیخ ترخیل مولانا ترخیل صاحب او گفت این جادوگر است، این جادوگر است و یکی از شاخه های جادو مسمریزم است و زمانی که تو به پیش از او میری جادو میکنه و تو را به حرکت میاره، وجد میاره، جذبه. ورنه بهترین ذکر قرآن است. رسول الله قرآن تلاوت میکرد، محمد رسول الله با او صدای زیبای خود قرآن تلاوت میکنه. ابوبکر و عمر و عثمان و علی و دیگه صحابه میشنوه. یکیش نشد که مست شوه و بیهوش شوه و جذبه سرش بیایه. من حیران هستم از کجا آمد. گاهی میگن سینه میپره، این سینه ازی بگوی بادی بیلدرها خو کل سینه میرقم هستن. در اینجا سینه های کلگی میپره ایران بانی از ما میشه، در حالی که هیچ گپی هم نیست. و اگر به خیزک زدن و به این حرکات نمایشی کسی به الله رسیده میتونست بقا زیاد خیزک میزنه، خوب ذکرم میکنه، هر چیز ذکر الله را او بسیار خیز میزنه، او بسیار به الله نزدیک می بود. دوستای محترم، برادرای عزیز، عمل بسیار رول مهم داره. نام به هر صورت کسی یک نام سر خود میمانه، یک تنظیم یک راه و روشی رو وضع میکنه، اما عمل بسیار مهم است. چی میکنی تو؟ به چی مصروف هستی؟ طریقه را که میکنی آیا طریقه رسول الله یا طریقه مزخرف است؟ یک آدمی که میآیه و به او سجده میکنه و ایمان نمیکنه، چی رقم انسان است؟ رسول الله برای خود نمان که کسی برش سر خم کنه، اما پیر سیف الرحمن، پیر ارچی قندوز، او ای کار میکرد. مردم میآیه سجده میکنه، برین به یوتیوب ببینید. سجده به غیر الله کفر و شرک است. به غیر الله سر خم نکنین. این سر اگر خم میشه و یک الله در غیر از او مخلوقش چیست؟
وقتی که با رسول الله سرخم کردن نیست، این دیگه چیست؟ پیر قرن 21 و برای او سجده شود، قبره که به او سجده شود. پس دوستا، برادرها، خواهرای محترم، اینا دشمنای ایمان هستند. این رقم مردمی که برای شما این عقاید و نظریات میگن، اینا دشمنای ایمان شما هستند، اینا دشمنای دین شما هستند. از اینا دور باشین. با پشت این چنین افراد نماز نمیشه. از این وجه بود که یک عالم نه، بلکه علمای افغانستان و علمای هند و پاکستان بعد از شنیدن عقاید و خواندن کتابای ازی پیر گمراه باړه سرش فتوا دادن که ای زندیق است، ای کافر است، ای را به بدار بیاویزین، ای را ابدالابد به بند بیندازین. اما در اخیر مفتی منیر شاکر، یکی از علمای موحد، به علیه ازی استاد شد و در نهایت امر گریخ رفت به پنجاب و در پنجاب هم امو کارایی را که میکرد. در پولوی ننگاپیر همونجا یام جای گرفت. ننگاپیر یعنی پیر برهنه، پیری که بیخی لچ و لق. در پولوی ازو، در نزدیکی های ازو یام جای گرفت که از توی سیت معلوم است تو پیر لچ هستی، ما پیر پوت هستم، لیکن از تو لچ کردم، از یاد لچ کارهای غلط و ناروا را میکنم، ناسزاره. پس دوستای محترم، برادرای عزیز، خواهرای مسلمان و برادری که برای ما ایمیل روان کرده، محترم ابو تمیم الانصاری، الله در حفظ و پناه خود داشته باشش، از هانوور جرمنی، بار برایم گفته، بار که شما درباره از این گپ بزنین و من راجع به این که دین اصیل چیست و دینی که امروز به نام این و آن برای مردم پیش میشه او کدام است. سر از این انشاءالله بحث میکنیم خوب به تفصیل دیگه هم. اما به هر صورت خواهرها و برادرای مسلمان، زمانی که میبینین بهترین طریقت قرآن و سنت است و ان هذا صراطی مستقیما، این طریقت شد، فاتبعوه، ایم شریعت است، این شریعتش است. امام بخاری از ابتدا باب میبنده، باب کیف کان بدء الوحی الى رسول الله صلی الله علیه وسلم. آخرش از کلمتان خفیفتان، حدیث ابی هریره رضی الله عنه. برای هر چیز یک باب بسته، لیکن برای تصوف ما باب نداریم، برای پیری و مریدی. حدیث صحیح در ای باب کسی هم نمیتونه پیش بکنه. این چلنج است. ایره ببرتان با شد اومدش میگم، کسی نمیتونه ایره پیش بکنه. حدیث صحیح در ای باب، حتی حدیث ضعیف هم نمیتونه پیش کنه، بجز از موضوعات نیست. به هر صورت الله ما و شما را از این چنین عقاید مزخرف در حفظ و پناه خود نگاه بکنه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الو. بله سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. مهربانی برادر، ورونه مهربانی وکي. پیر مولوی صاحب جوړې په خیر. الحمدلله، تاسو خاصتئ؟ شکر د الحمدلله خیر زنده مو ژوندۍ باندې بالکل ژوندۍ مهرباني وکړئ، تاسو اواز خورېږي او ټولې اوري. صحیح ده. موږ مولوي صاحب یو پوښتنه درلوده، یو خو د دې په باره کې اوس مولوي صاحب خبره وکړله چې په باره کې لمونځ کوي د نیت بیخي ضرورت نشته، ورته خالي تکبیر به وایه. صحیح. بله. والبدعات ته اضافه ده، اضافه والی بدعت ته چې باندې نیت کوم د زړه اخلاص بیا څلور رکعته لمونځ کوم د دې وخت دی، دا بدعت ده. او یو خبره بدعت، یو بدعت پوښتنه کوله مال په افغانستان کې خو دا زموږ چې حکومت ده مامورین ټول دغه کوي، دا تعظیم کوي، لاس پر دیګر ږدي، بیا د ادبي سر چټوي او د کونې په خوا وځي. لغه د مامور له شعبې څخه یا د وزیر له شعبې څخه ما ډېر وار لیدل د شاپ په خوا وځي. د دې دغه به ناجایزه نه وي ډېره. صحیح، انشاءالله زه به جواب درکړم. صحیح ده. بل د عالم د لاس پوښتنه مې کوله، لاس ورکولوي او دغه کوي، وایي دا د عالم ده. صحیح. مولوي صاحب ده یا دغه د سپین ږیری ده. دوی پوښتنه مې کوله، له ایران زنګ درته ولی ده، مزاحم او څو مننه. الله دې خوشحاله کړه، انشاءالله زه به جواب درکړم. السلام علیکم ورحمت الله.
السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ الله. مولوي صاحب یو څه خبره کوم. مهرباني وکړه ګرانه اواز دی اورو مونږه مهرباني اواز ما اورم ګرانه خپله پوښتنه او که څه خبره لرئ مهرباني وکړئ بیان یې کړئ. ګرانه پوښتنه مو وکړئ پوښتنه مو څه ده اواز مو صاف نه دی دا د ټلویزیون اواز که ټیټ کړئ نو ډېره ښه به وي. دا زوی کې مې داسې خلاص وسوسې راځي کله را مازدي چې په بل وخت کې څنګه کړی ښه وسوسې درځي صحیح ده ان شاء الله په دې خبره صحیح ده. السلام علیکم ورحمۃ الله. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ الله. الو بله السلام علیکم اورم اواز ما اورم صدای ته نشته. ورحمۃ الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمۃ الله. من داشتم از استاد صاحب ابوبکر. بله بفرمایید جان. سوال این بود قبلا اونا گفتن که مورد پیر باده و کسای دیگه گفتن که ذکر میکنه اگر با ذکر کردن باشه خیزک زدن باشه یک مقام خیزک بزنه دیگه او هم ذکر شد. کسی که ذکر میکنه ایره هر کسی یک مسلمان باشه میفهمه که ذکر یعنی چی؟ یاد کردن خداوند جل جلاله بله به خاطر تزکیه نفس. وقتی که او ذکر میکنه نفس خود تزکیه میکنه بله و یک ذاکر به بقیه تشبیه دادن این کار خوب نیست. خواه اگر این بفهمه این گپ خوب نیست. خواه انشاءالله جواب خواهی داد برادر گلیرم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. سلام علیکم. مولوی خیر. الحمدلله تاسو خاصی؟ زه له سعودین امیر خان خبرې کوم. مهرباني وکړه امیر خان وروره. مولوی صاحب دا خوب کې هوا کول څنګه څنګه جواب ماته راکړه او بلې خوا دا وایي چې خلاف وسوسې نه بزرګ راځي کنه دغه دپاره چې دعا مو وایي ته ماته وایي جواب راکړه. صحیح خوب کې هوا کول او وسوسې صحیح شو انشاءالله زه به جواب حسب استطاعت او توان درکم. السلام علیکم ورحمۃ الله. السلام علیکم مولوی صاحب ورحمۃ الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمۃ الله وبرکاته. مولوی صاحب پوښتنه مې دغه کوله چې افغانستان کې یو تاریخ د عیسوي تاریخ اوس لیکي یو حالت چې موږ خپل سنه خو هجري د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم انا دا یا قمري یا هجري هر یو څه وایي باقي تاریخ هم بدل کړی او بل ټول نقشیانې تړلي په کابل کې شنې خلک په میدان کې ویني دغه د لاس ګاډۍ چلوي دغه هم نقشیانې تړلي وي دغه د جایزوالي او ناجایز په باره کې پوښتنه کوله دا د تاریخ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم و تاریخ ته تغییر ورولي او مکان نظام بولي دا هم جایز وي که به نه وي چې دوره دا سنې ته تغییر ورولي. صحیح شو انشاءالله زه به جواب درکم انشاءالله. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. بله السلام علیکم. ښه ګران ورور چې پوښتنه کړې وه د مانځه د نیت په اړوند لکه ما چې مخکې ویلې عبادت دا د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم لخوا نه موږ او تاسو ته بیان شوی طریقې ښودل شوې. مونځ کې څنګه به کې په څه ترتیب به کې عبادت په څنګه ترسره کې دې لپاره موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم لاره او طریقه راښودلې. اوس مثال په ډول سهار 2 رکعته سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي. یو سړی وایي چې یاره رسول الله 2 رکعته کړي نو دا سنت خو ښه کار دی مونځ خو ښه کار دی راځه زه به 4 رکعته وکم دا مونځ به 4 وکم نو دا مونځ د ده قابل د قبول نه دی الله یې نه قبلوي. ولې د رسول الله په طریقې یې نه دی کړی. یو سړي د اختر په ورځې په عیدګاه کې د اختر د مانځه نه مخکې نفل کول علي رضی الله عنه کېناو هغه ورته وایي ولې ته ما ولې منع کړې دي نه
آیا الله موږ د مانځه په کولو باندې عذابوي؟ وایي نه، مونځ په باندې دې نه عذابوي، بلکې په خلاف د طریقې د رسول الله روانې. له دې وجې نه خو وایي چې مبتدي شیطان ته ډېر خوښ دی، بدعتي. ولې؟ ځکه چې مبتدي دین ورانوي، په دین کې نوې نوې خبرې را جوړوي. اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم نیت نه دی کړی په ژبه باندې، ته ولې کوې؟ صحابه نه دی کړی نیت کردم و نیت مې وکړ، ته ولې کوې؟ نوایتو هغوی نه وي زده، هغوی نه دی کړی. او بل دا دی چې امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه په مسلک کې دا خبره ده چې دا بدعت دی. الله جل تزمتو دې امر نه دی کړی او رسول الله دا طریقه نه ده کړې، موږ ته نه دی ویلي، صحابه دا کار نه دی کړی، نو ته له کوم ځای نه کوې؟ ولې نماز کامل کې لیکلي ورته، نو نماز کامل خو یو دلیل باید تا ته وړاندې کړي چې دا په پلاني حدیث کې راغلي چې رسول الله به داسې مونځ کوو. اوس به سبا یو سړی راځي مخکې وایي زه د احمد ظاهر سندره وایم بیا به مونځ کوم. بعضې خلک دي که نه حج ته چې ځي وایي حج ته مه ځه، وایي ولې؟ وایي ته ولې هغه شعر دې نه دی اورېدلی؟ بیا د احمد ظاهر سندره ورته کېدي ای قوم به حج رفته کجایید و کجایید معشوق همینجاست بیایید و بیایید. اوس راشه حج ته مزه وایي، راشه دا دلته ده. ولې وایي؟ شاعر صاحب نه وایي. ګرانو ورونو، زما ګرانو مسلمانو خویندو ورونو، دین ډېر اسانه دی، په ځان یې ولې سختوئ؟ څوک راشي نیت مې وکړ، نیت مې کړی، نیت مې وکړ، نیت مې کړی، اول رکعت دې تیر شي. خلکو باندې مونځ خرابه کړي، خپله خرابه کړي او بس لګیا یې اعوذ بالله، بیا داسې ښه په سلو سلو یې وایي. زمونږ په ځای کې یو سړی و ډېر سخت وسواسي و، هغه به چې وارې نیت یو ځای ته ورسو بیا به یې پرېښود، بیا به یې له سره شروع کړ. موږ به هم کوو، داسې نه چې موږ نه کوو، لیکن کله نه چې پوه شوي یو چې دا بدعت دی، د امام صاحب په مذهب کې بدعت دی، بیا مې نه دی کړی، رسول الله هم نه دی کړی، امام صاحب هم نه کوي. قرآن کې نشته، سنت کې نشته، امام ابو حنیفه نه دی کړی، نو ته یې څه لپاره کوې؟ نو دا بدعت دی. اوله دا ده چې په دې وزارتونو کې اول ګورئ دا سلام داسې کول او دا هغه کول، دا د یهودو او د نصاراو کار دی. یو یې په ګوتو باندې داسې په کف دا د لاس په هغه باندې، بل په ګوتو باندې دا سلامي کول، دا اسلامي اصول نه دي. په اسلام کې دا لاس داسې نشته دی چې دا به ته اوچتې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته، او چې ورننه وځي داسې ټیټ شي، دا نشته دي. دا مزخرفه طریقه ده، دا ټول هغه یهودي کلتور او کلچر دی او دا نصرانی کلتور او کلچر دی، او دا سر ټیټول او دا حرکات کول یا په شا باندې تلل، دا ټول هغه مزخرف او غیر انساني عقاید دي. دا به نه کوئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته موږ لپاره دا کافي ده. که چېرته ورور لري نو لاس دې اوچت کړه، داسې السلام علیکم ورسره په ژبه ووایه چې مشابهت له یهودو نصاراو سره را نشي. او بله لاس ښکلول، ته کولی شي د استاد لاس ښکل کړي، خو سر به نه ټیټی، لاس به یې راپورته کړي، داسې به نه کوي. د مولوي عبدالعلي دیوبندي د طالبانو په وخت کې چې مفتي هم او حضرات مولوي صاحب حضرات به یې ډېر ویلې، نو هغه به چې قندار ته لاړه، زموږ به د قندارۍ ورونو کې دا مشکل شته دی چې را پرېوځي حاجي مولوي صاحب ستړی مسې داسې ور پرېوځي په لاس باندې، لکه څه لپاره پرېوځي؟ دا سر به ټیټوه دا مخلوق ته. نو هغه کې یو کار و چې لاس به دې ورکړو، نو په دې بل لاس به دې دا زنه داسې کلکه ونیوله، په دې یو لاس به یې لاس درکړه چې پرېږدي نه دي، دا کلکه به یې دا زنه داسې ونیوله، دا بل لاس به یې ورکړه چې سړی سر را ټیټ نه کړي. دا سر به مخلوق ته نه دی. د مور او پلار او د استاد لاس ښکل کوي، لاس ښکلولو کې حرج نشته. زه د خپل استاد لاس، زه چې اوس هر کله لاړ شم، شیخ سید عبدالسلام حفظه الله زما استاد دی، زه چې ورشم لاس یې ښکلو، لاره ښه احترام یې کوم، لیکن سر نه ټیټوم ورته. نو لاس ښکلوم، مور لاس ښکلوم، پلار لاس ښکلوم، دا مشکل نشته پکې. پلار خو هم دی الله جل تزمتو له ټول عمر سره غریب کې رحمت کړي، لیکن خپلو مشرانو دا احترام کوم زه، لیکن دا په دې معنی چې سر به نه ټیټوئ، دا ناروا دي. بله دا ده چې وسوسې یو سړي ته ورځي، ورور پوښتنه وکړه په مانځه کې وسوسې ورځي. یو خو دا دی چې شیطان اکثرا کوشش کوي چې دا خبره یاده که دا، نو څه به کوې؟ ستا
مبارزه او ستا مقابله له شیطان سره ده. ته به څه کوې؟ ته کوشش دا وکړه د مانځه معنا ته متوجه شه، ښه شان سره اودس کوه، خپل حضور راټول که، دنیوي وساوسو مشاغلو خواته فکر ډېر مه وړه، که لاړم زر بېرته مانځه ته راواوړه. او چې کله دې دا مجاهده او جنګ له شیطان سره شروع کړه، تا باندې به وسواس کمیږي، او انشاءالله ډېر زر به د شیطان وسوسې او چلونه د شیطان چلونه په انسان، ګرچې دې باب کې ما خبره کړې په یوټیوب کې پرته ده، تاسو یې کولی شئ چې هلته وګورئ، ابو عبدالله صافي په نام باندې، چې تاسو ورشئ هلته تقریبا شیطان انسان ته څنګه وسوسه اچوي او د هغې علاج ما په دې باندې تفصیلي ډېر مخکې خبره کړې وه او هغه هلته پرته ده. نو دې لپاره بله دا ده چې د ورور ویل چې شما گفتین که ذکر میکنین. برادر گل، شما متوجه نشدین، این خیز زدن ها یکی ذکر است. شما ذکر به خیز زدن، به جستک، به بیهوش شدن، به یک حالت عجیب و غریب این را تشبیه نکنین. یک عمل این رقم ذکری که اینا میکنن که بیهوش میشه و در جذبه میایه و خیز میزنه و در دیوال خود میزنه یا در سر توشک خود مندازه، درباره اینا ابن سیرین رحمت الله تعالی علیه میگه اگر یقینا اینا به جذبه و به وجد میاین، بگو اینا را به قلی بلند کو بشان و ذکر شروع کو. اگر سری ای آدم در امو قلی بلند کو اینمی جذبه آمد، بازی جذبه شده سر توشک و قالینم قبول داریم، سر کوچ شیشته و یا سر قالین خوب صحیح خیزک میزنه که محکم میگیرش. یک روز یکی اما تو خودم میزد ریگ بود، سر میزد یک تخت سنگ مانده بود، آستاب پیشش کردم، گرچه تو میخوایی که سر ما بشکنانی؟ گفتم تو خود جذبه بودی، تو باید میزدی سرت دی سنگ که پروردگار عالم تو را خو از دنیا میگرفت، کم میشودی، اگه کمی عبرت میگرفتی. ذکر کسی که ذکر میکنه او خو مرتبه والایی را داره، فذکرونی اذکرکم، الله میگه من یاد کنم تو را یاد میکنم. لیکن ذکر چیز دیگر است و این طریقه های مزخرف چیز دیگر است، این را به یاد داشته باش برادر. این خیز زدن تو را به الله نمیرسانه. ذاکر ما نگفتیم، بلکه این مزخرف ها را گفتیم، کسایی که به نام دین ویران میکنن، کسایی که میگن انا جذبه آمده سرش، جبزه میگن، کسی جذبه میگن. برادر این جذبه ها نیست، این خیزک زدن ها نیست. از این وجه گفتم اگر به خیزک زدن کسی به الله میرسید، پس بقا از یا کرده پیش میرسید. بقا 24 ساعت در خیز است، در حالی که او مسئول نیستی، مسئول اسیر. الله گفته که صحیح به مثل انسان ذکر کن، صحیح یاد کن، مرا دیوانه نشو. مسئله در اینجا بود برادر. ما قبلا گفتم که دوستا غلط فهمی میکنن. دوستا ما یک چیز میگم و اونا چیز دیگره او را تعبیر میکنن. بازم است که تلفن ها شنیدین ابوبکر چی گفت امروز؟ ذکر قبول نداره. و کسی که از ذکر انکار میکنه و از قرآن انکار میکنه، از دین انکار میکنه. دین کلش ذکر است، دین کلش قرآن و سنت است. به هر صورت الله کریم ما و شما و تمام مسلمانان را در حفظ و پناه خود نگاه بکنه و الله سبحانه و تعالی همه ما را با سعادت و کامیابی پوره داشته باشه. و صلی الله تعالی على خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتك.